نوی شعرونه دی عادل صاحب چې مې د زړه د کور نه تو وباسې چې مې د زړه د کور نه تو وباسې دا مې د سترګو نه لیمو وباسې چې مې د زړه د کور نه تو وباسې دا مې د سترګو نه لیمو وباسې او د دې خوبانو نه ته مینه غواړې د دې خوبانو نه ته مینه غواړې که نه د کاڼي نه اوبه وباسې مننه د دې خوبانو نه ته مینه غواړې که نه د کاڼي نه اوبه وباسې او ته چې رقیب سره ګرځېږې اشنا نوتا ته چې رقیب سره ګرځېږې اشنا د خو په ګوتو رانه زړه وباسې ته چې رقیب سره ګرځېږې اشنا د خو په ګوتو رانه زړه وباسې او په توره شپه مې د خپل کلي خانه په توره شپه مې له خپل کلي خانه لږ خو مې پوه کړه ما په څه وباسې په توره شپه مې له خپل کلي خانه لږ خو مې پوه کړه ما په څه وباسې او چې پښتنو پسې خبرې کوي د داسې کس نه د مزغو وباسې چې پښتنو پسې خبرې کوي د داسې کس نه به مزغو وباسې عادل صاحب یو دوه شعرونه نیولی دي چې د حالات مطابق بانی ګل شلن صاحب حالات خراب شوي دي داود بای چې خدای د خیر وکړي ځای په ځای داسې قتلونه کېږي خدای د خیر وکړي ځای په ځای داسې قتلونه کېږي د پښتونخوا په هر یو ګوټ کې څه ظلمونه کېږي خدای د خیر وکړي ځای په ځای داسې قتلونه کېږي د پښتونخوا په هر یو ګوټ کې څه ظلمونه کېږي او پښتنې پیغلې مې د قام وړه سرتورې شولې پښتنې پیغلې مې د قام وړه سرتورې شولې چې ورته ګورم نو په زړه کې مې دردونه کېږي مننه پښتنې پیغلې مې د قام وړه سرتورې شولې چې ورته ګورم نو په زړه کې مې دردونه کېږي اوس شعر د احسان صاحب چې خزان سپېره مې د زړه باغ داسې ویجاړ ویجاړ کړ خزان سپېره مې د زړه باغ داسې ویجاړ ویجاړ کړ یقین مې نشي چې به بیا پکې ګلونه کېږي خزان سپېره مې د زړه باغ داسې ویجاړ ویجاړ کړ یقین مې نشي چې به بیا پکې ګلونه کېږي او د پښتونخوا نه راته جوړه کربلا میدان شو د پښتونخوا ځمکې نه جوړ د کربلا میدان شو وینم یې زه بېګا سبا پکې قتلونه کېږي مننه د پښتونخوا ځمکې نه جوړ د کربلا میدان شو وینم یې زه بېګا سبا پکې قتلونه کېږي او پوهېږم نه چې مې په ګل ګل وطن سو شولو پوهېږم نه چې مې په ګل ګل وطن سو شولو ما دیوانه سلیم نه بس دغه سوچونه کېږي